هغه د کافرانو مینه محبت زموږ سره نشته. کافران جلا جلا مذهب والا دي. دا ټرمپ خیل و بایډن خیل، دا عیسایان دي، دغه یهود دي، دا په مذهب جلا دي، په عقیده جلا دي، په عبادت جلا دي، عبادتګاهانې سره جلا دي، لیکن بیا هم د خپل کافر د معاون د مدد په خاطر باندې ټولو اعلان سره وکړي. بایډن هلته ځان ورسوي. نن یې پرون یې په عامه رسنۍ کې دا اعلان کړی دی چې 14 میلیارده مرسته به پلانکی ملک دته راستي. لیکن مسلمان دومره خوف زده دی، مسلمان دومره مغلوبه دی، مسلمان دومره کمزوری شوی دی چې پر ممبر باندې د فلسطین د دفاع نوم نشي اخیستلی، پر خپل فیسبوک پیج باندې نشي پورته کولی وایي رابندوي. هغه ملک هغه 50 مملکتونه چې پوځ ورسره دي او رقم اسلاوي ورسره دي او رقم جنرالان ورسره دي، هغوی دوام خوفه نوم نشي اخیستلی. وا داسې نه د بین الملل د لیست مې وباسي، بیا مې په رسمیت نه پېژني، خاورې دي دا رسمیت سي. واورئ، یهود زموږ ازلي دشمنان دي، دا یوازې د فلسطین دشمنان دي. اشد الناس عداوه للذین آمنوا اليهود والمشرکین. د ټولو خطرناکه دشمن، د ټولو ذلیل دشمن چې کوم دی یهود دي. او نبي علیه السلام آخر زمانه کې زما پر امت زمانه راځي. واورئ، دا کافران به یو د بل د مدد دپاره داسې دعوت ورکوي لکه یو چا چې په کور کې شوروا جوړه کړي، یو همسایه یو بل مسایه راغله، پر دا ټول سرخان باندې به یو سر راجمع کېږي. نن هغه روایت ښکاره سو، نن هغه روایت ښکاره سو د مسلمان پر خلاف باندې، د مظلوم فلسطینیانو پر خلاف باندې کافران بایډن د ټولو متحده مملکتو څخه خواست وکړي چې د دې سره امداد وکړي. چیرې دي هغه حقوق بشر والا؟ هغه چې نارې بیا ویلې چې دلته د بشر د حقوقو ضد کارونه شروع دي، دلته د بشر حقوق پایماله سوي دي، په افغانستان کې د بشر حقوق پایماله سوي دي. چیرې دي هغه خبیثان و خنزیران چې نن زما ماشومان په زرګو تنو باندې په وینو کې لولهال پراته دي او په وینو باندې رنګین پراته دي، په شهادت باندې رسېدلي دي. د ماشوم 11 میاشتې ماشوم مازغه پر مځکه باندې پراته دي، 11 ورځې والا ماشوم په شهادت رسېدلی دي. چیرې دي اصحاب بشر حقوق؟ هغه د بشر د حقوقو دعویداران او ټیکهداران نن چیرې دي چې مړه دي؟ دا خلک غوږونه نه لري چې دا خبرې په واوري. ام لهم اعین یبصرون بها ام لهم آذان یسمعون بها. دا غوږونه نه لري چې په دې واوري دا خلک، دا سترګې نه لري چې دا حالات به وویني. دلته ستا بشر چیشته دي؟ ما درته وویل چې ټول کافران دا د مسلمان ضد دي. بدبختي خدا ده، بدبختي خدا ده چې نن د مظلوم ولس او فلسطین ټول مؤمنانو ته سترګې اوښتې دي. هلته د څښلو اوبه پر درېدلې دي، هلته یې اوبه پر بندې کړي دي، هلته بجلی پر بنده کړې ده. لیکن الحمدلله الحمدلله الله دې د دې حفاظت وکړي، الله دې د دې نصرت وکړي، الله دې د دې مریضانو ته شفا ورکړي، الله پاک جل جلاله دې د دې شهداو شهادتونه قبول کړي. دا افتخار د دې دی. غزې والا فلسطینیانو مبارک نسه، په موږ کې وجدان نسته، مبارک نسه، په موږ کې غیرت نسته، مبارک نسه، په موږ کې بالکل غیرت له منځه تللی دی. قسم دې مې په خدای که په یوه اسلامي هېواد کې غیرت شته، کوم عام مسلمانانو کې چې غیرت شته هغه ورپرېږدي نه، هغه ورپرېږدي نه. دا ایوارډ دی یوړي. نبي علیه السلام وایي، واورئ، نبي علیه السلام وایي زما د امت یو ډله به وي، زما د امت یو ډله به وي، قربان در غزې والا د مجاهدینو سم، قربان در فلسطینیانو سم. مبارک مې څه دغه ایوارډ د رسول الله ته یوړي او افرین دې سره باندې. رسول الله وایي زما د بیت المقدس شاوخوا به یو طایفه ولاړ وي، یو ځوانان ولاړ وي، دا به دی بیت المقدس حفاظت کوي، د دې سره به خلک جنګېږي. او رسول الله وایي دا کسان، دا یو څو محدود کسان به ټول اسلامي هېوادونه بې یاره او بې مددګاره پرېږدي. نن دا دور راغلی، ټول انسانان به دغه کسان بې یاره پرېږدي، بې مدده به پرېږدي، په خپل تکلیفاتو کې به پرېږدي، هېڅوک به دې کې ونډه نه اخلي. او د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي الله به نصرت د دې په برخه کړی، فتحه به د دې، دا خلک به فتحه راولي. موږ به د هغې ذلیله ګرځو، موږ به د هغې ټیټې سترګې ورته ګورو. بیت المقدس به دغه فتحه کړی، دغه مجاهدینو به فتحه کړي، موږ به د هغې ذلیله یو، زموږ سترګې به د هغې لاندې. چیرې دي هغه 50 مملکتونه چې نن د فلسطین خور نارې دي؟ چیرې دي هغه 50 مملکتونه؟ چیرې دي د دې ټانګان؟ چیرې دي د دې تیارې؟ چیرې دي د دې خبیثانو ایټم بم چې پرېښی دي؟ چیرې دي د دې میزایلونه؟ چیرې دي د دې هغه تیارې چې دي د لرې څه شان په ولي
او ستا میزایل چیرې دي ستا ټکنالوژي چیرې ده ستا ساینس چیرې دي ستا 2 میلیارده مسلمانان 2 میلیارده د خدای روی دي یو اسرائیل 1400 کسانو ته ورسېږي یو اسرائیل چیرې دي ایماني غیرت چیرې دي ایماني وجدان چیرې دي ستا ولولا ستا د زړه درد ستا ایماني مینه ستا امام النبي علیه السلام وایي المؤمنون کرجل واحد ټول مؤمنان یو رقم دي پر خپل ځان یې قیاس کړه ستا بابا په وینو کې رنګ پروت دي ستا به څه حال ستا ماشوم په وینو کې رنګ پروت دي ستا به څه حال ستا کورنۍ 14 وګړي حافظان د قرآن په وینو کې لت پت پرتې ستا به څه حال ستا د قوم سپین ږیري ستا ښځه چې په شهادت رسېدلې او بې عزته پرته یې په هغه وخت کې به ستا څه حال ټول نبي علیه السلام وایي اخوت ایماني پیدا کړي المؤمنون کرجل واحد ټول مؤمنان کرجل واحد د یو کس حیثیت لري ان اشتکا عینه که چیرې سترګه خوښ شي ټول بدن ورسره په درد دی لاسونه غورځي خوله اوف نارې وي سر ورسره غورځي بدن بېتابه وي ته به هم داسې بېتابه یې ستا بېتابي څه شمله وشوه کومه بېتابي تا د اسرائیلو په خلاف وکړه د فلسطینیانو په نسته مؤمنانو مسلمانانو آخري وذلک اضعف الایمان دومره خو کولی سي دا د ایمان هغه ادنا حصه ده چې د اسرائیلو لپاره دغه د مغلوبتیا دپاره د دې د هلاکت دپاره او د فلسطینیانو د حفاظت دپاره الله ته دعا وکړي یو وشکتک دا خو بن پالاس ورایي من رأى منکم منکرا فلیغیره بیدی په لاس باندې مه کوه فإن لم يستطع فبلسانه فژبه باندې فإن لم يستطع فبقلبه په زړه باندې نیوسه دعا ورته وکړه او هغه ته سره وکړه وذلک اضعف الایمان دا د ایمان هغه کمه برخه ده الله دې د دې شهادتونه قبول کړي پروردګار عالم دې نصرت و اسلام او مجاهدینو ته ورکړي الله دې اسرائیل داسې تباه کړي چې تر قیامته پورې بیا د دې د غلبې ګمان لا په زړه کې رانیسي الله دې لاسونه ورشل کړي خدای دې اسباب ټول ور ختم کړي الله پاک جل جلاله دې دغه اسباب پر دې باندې راوګرځي الله دې تباه او برباد کړي خدای تبارک وتعالی دې د غزې د مسلمانانو نصرت وکړي الله دې غیبي مدد وکړي پروردګار عالم موږ هغه کمزوري مسلمانان یو هغه غیرتمند نه یو د خپل کمزوري ایمان په خاطر باندې تا ته لاس پورته کړو ای الله ته د دې نصرت وکړه ته د دې کومک وکړه ته د دې ناصر سې په موږ خو نصرت نه کیږي موږ خو کومک نه کیږي ای الله ته د دې کومک وکړه ای الله ته د دې شهدا او شهادتونه قبول کړي د دې مریضانو ته شفا ورکړي او د دې کورنۍ ته صبر جمیل ورکړي الله جل جلاله غلبه او مجاهدینو ته ورکړي د ټول مجاهدینو نصرت وکړي الله پاک جل جلاله دې زموږ ستاسو په مابینځ کې ایماني مینه محبت پیدا کړي اتفاق او اتحاد دې الله پیدا کړي د قرآن او د اسلام